اتلیسټ مولیان چې ور سره دي دا غوی خبره چې وری هغه مولیان هم چې امیر المؤمنین جوړ کړی دي چې دا و دا خو دغه ولمنه مول کیږي مون خو په دې ټول جون کې دغه غوندې بزرګ نه دی لیدلې او نم دغه غوندې خې خبره د بل چا نه اوریدلې بزرګان هم دا وایي نو دا سي اتلیسټ مولیان خو هغه زمانه کیږي او اتلیسټ پیرانې می او الحمدللہ دا مولانا فضل الرحمان غندی شیرانی می